مار هر سړی وای چې مینوال ورته په ډکو سترګو خاندي چې مینوال ورته په ډکو سترګو خاندي رب پاج او دریشه سره په خلا کې د پروګرام په برخه کې آتا او پاته بلن او کو سراس خپل دلیل سره سره شریک آتا او پا یو جهان مننه د صدر او د نن د دې مشر په اجازه ساکیب ته زموږ ملګری میډیا کوریج کې هغه ته د یو شعر ډالۍ وي وایه پاک ربه دا احسان را باندې وکړه پاک ربه دا احسان را باندې وکړه ته د ښکلو ښه باران را باندې وکړه وایه څه د کار سړی مو وزنې د ناتار سړی مو وزنې دا دشمن ته به څه وایو د دستار سړی مو وزنې وایه بس ولاړ او ناست مو غاړي د رفتار سړی مو وزنې پښتنو سره را یو سی په وار وار سړی مو وزنې او یې سوځوي مې ښکلاګانې دا چنار سړی مو وزنې او هم پر کلي ماتم جوړ دی هم د ښار سړی مو وزنې غلامانو ته ژوند غواړي د اختیار سړی مو وزنې او جدایي لیونی کړو د قرار سړی مو وزنې او چې ویلش د کام په ګټه په قطار سړی مو وزنې خدای څه توره بلا ده ټول ښار سړی مو وزنې ای آتا او پا راجک څه د جوجار سړی مو وزنې او بل غزل دا وای د سولې غزل راوړه بس له جنګه مې توبه ده د سولې غزل راوړه بس له جنګه مې توبه ده د تورې شرنګ دی ورک سینې دی ننګه مې توبه ده او راځي چې سره ول منزو د امن ما شامونه راځي چې سره ول منزو د امن ما شامونه توپک ته ورکی اور لدی بدرنګ می توبه ده ای وطن دی وی جانان دی وی او یخی د شلومبې وی وطن دی وی جانان دی وی او یخی د شلومبې وی ساکی په علی دی واخله بس لبنګ می توبه ده او بابا او مورکی دواړو ډیر کرکه زین کوله بابا او مورکی دواړو ډیر کرکه زین کوله نی اخلم بنجاره له تور رنګ می توبه ده و یا تا او پای نا اورم د جنگ ټکی بخشی دي اتا او پای نا اورم د جنگ ټکی بخشی دي له داس سور او تال او له اهنګ می توبه ده یو جهان